من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شريعت نتبوسك لجانا. يو نظارة بيني كونتري بشوغان مشاران بزرگاني ابي دا بلا رمانيني الله بده همت نورم برابره دا خير سراوري ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي مستاسر ورستاسو مرگره نظام الدين داما حال قدر مندو با دارپات پا غنده پا مقامانی موجود دیو اور دی زین انشاءاللہ روانگی دا غار ایرات انشاءاللہ اللہ لیا سپر زمان گوستاسو بخیر ش او پرید بایر سرا دی انسوک دے او اید عشق نزان خبر کے جانا سوک دنو نو قرآن گورا فغفلا قدا قرآن گورا تلاوت قرآن سوک دے ید سموارا زما غندی بندا دے دا میراج پس پر بر روان سوک دے یا دسی موایا زماغن دی بند دنو قرآن گورا خائست جیحان سوک دے چلی دا خام جا بکلا رتوشا جا اللہ دی خوشا لگا جا برا بیتا کاؤ خام اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شروعات لدي زينها شتاك غار حراء محبوب در پاسی صحابا جڑا کوی محبوب در پاسی صحابا جڑا کوی زیبائی واللہ زیبائی واللہ داستا پر چی دزان نبکی کمزور تو گو رہے کمی خویندی میند چرا غلی بزرگانی کم باباگان نو بیا باتا پہپل امانی چکم دے یو حمد پر بکہ اللہ پاک پہنچ جائے چی اللہ دا کمزور کمزوری مشہران خطیر شے اوزت آقاتو گولی نشم خطیر پہ وجود رو اللہ پیشوگان برطلا پہ نظر رازی کونتری برطلا پہ نظر رازی الحمدللہ او بابا جی تو گو رہا مضبوط کونٹے را گست سی رہا. السلام علیکم. علیکم السلام. انا نظام الدين باكستاني. باكستاني. شرفين شرفين. كان معنا بروفيسور كان انجليزية بروها باسكر باسكر كان يدرس معنا لا كان المهم هذا استاذ هذا زمان هذا في السبعينات سوسون ديت. انت اسمي؟ انت اسمي؟ كيفاش؟ اسمي؟ أنا اسمي اسمي بن بشير. بشير؟ بن بشير. بشير بشير. الله. بشير بون. مرحبا بكم، وأنتم الاسم تاعكم الكريم. اسمكم شيء سهل. موجودة اسمك أسمان جلا كبي أسمان. بل ما شاء الله ده هرم شيء. حدود كيس كما ده بيلدينغ ولا غلا ده. أقوم ما شاء الله ده زين أدير. خیستخ کاری خواه لگلی تا سکتی شای دی مقصد داری چه حرم بلکل دگل تکی دالله کورم نزده دی ماشاءاللہ کامیاب آغا انسان چه اندازه ناخلی سون اللہ رب پاتی شو سون پاتی نشوال اندازه بنا لی بس نظر خکتا تک پبرا محبوب در پاسی سوہا بن جڑا کوی
زیبای والله زیبای والله داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی دغه مسر گردان ابو بکر صدیق یار دے دغه مسر گردان ابو بکر صدیق یار دے داستا په محبت په غار سر خړل مار دے داستا په محبت په غار سر خړل مار دے سیڈی در حتو دے او دے شاد ہاں ماشاءاللہ ٹول غرون دے ٹول غرون دے او دا غرون دلانی ٹول کلی آباد دے ماشاءاللہ اللہ مردلہ والا پرو صورت سر دے ایمان سر جانان در پاس غنی عثمان جڑا کوی جانان در پاس غنی عثمان جڑا کوی زیبائی والله زیبائی والله داستا پجودا از مکا عثمان جڑا کوی عثمان جڑا کوی محبوب در پاس اسوها بن جڑا کوی محبوب در پاسیا سوہا بن جڑا کوی زیبائی واللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الله اكبر دا حرم غلينا دا بدر هر اوچا زگين جي پر نظر رازي چرتم تا حرم د مکه په حدود کې چرتم اوچا زگي تلار شي کغه د عرفات غونډه راو کدا زگي دي غار هیرا شولا ادینا نور شت دغه سومره شولا سونو چت زګی د زین دا غاړه به په نظر راځي حرم پر په نظر راځي ان شاء الله زیبائی والله داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی جانان در پاس گلا حبشی حضرت بالکل ٹاپ تر رسیدو اخیر سره دعم النظاره الشتوي صيفي خريف الربيعي ان شاء الله اذا الله قدرني دعم النظاره هاي اللي بالشمس تتلون تصویر به باس ورګه چې پیری دې په خپل ویډیو کې ریکارډ کراوله دا مرګري دا بنو سر تعلق ساتي اوسېږي په قطر کې او دا قطر نه راغلي دي همرې لا دسي نه تاسو رم دې مقبول خان مقبول خان استاسو قدرت الله قدرت الله ماشاء الله سبحان الله څنګه په راحتو کې درته سا بس دا ساتنه مې ولې دینه ها ولې تکلیف وو ما زه نو په ما پس سپیډ راو لگاو لا لا سپیډ ما مې دې ما شاء الله سر جی دې دا سینم خراب ده الله دې زموږ دا سینم ټیک کی امين الله دې زموږ استاد عمر عبادتونه امين او پکم کم احکامات باندې چې کم پکم کم مقامات باندې قدم یکدو الله دې قدمونه قبول کړي اخر سره امين نور خیر ست دا برابر نشه ورزو صحیح ده لاند ورزو ماشاء الله را ورسید خو په هر ځای کې ماشاء الله دومره غنه ده چلار احکار نشه دون خلق په خو غوره ښه ماشاء الله خو بس الله دې مونږ او تاسو سره شرک نو ساتلې کی شرک چې دې کنا دې شرک له خراب کړو شرک په ګډیر جات دا یو نیم کوي الله دې ورته سره زما هدایت نصیب کړه خیره د دنیا کسانو ته لګې شي حرام حرام خو والله کسو په حرام باندې یوري ماشاءالله ګڼه ډېره زیاته یہی راسته ہے بالا نہ رستہ کیے کاو کریں ہاں
لا ویٹ کرو کتنے کہ سب بلاک ہے سارا بالکل بند ہے ہاں جی اچھا اچھا ادھر اندر جانے کا کوئی فائدہ نہیں ادھر ہی اپ پھنسے رہیں گے وہ لوگ نکلیں گے اپ ہی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے گنا ڈیرا زیادہ رہا یہی آ رہا ہے یا کوئی اور بھی ہے یہی ہے یہی ہے ہاں نہ نہ دل دے کہ کم لین چ ولال تو کا ٹول غلط تے تو گورا نظر او تو لا گندگی دوشتی اللہ اکبر اللہ دے خیر کی ڈیرا گرانا دا جلدی جلدی کرو جازي هو خبر ده سړی سوچو کی نا چې قبل اولی نو راي وسته چې کم خانه دا ریرات لګنه دی کیږي نا نه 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 چپ صورت تو برابر نہیں کنا نو تا سے ډیر مشکل ہے امیر بھائی را شرم میلا شو پا غار ہیرا کی لاند ماشاءاللہ شادوگان ناغل دی امیر بھائی کیلے را سر دی اور کوزی کو میں مور کوزی کا بھائی ندی سے شادوگان اور انکاری دی بھائی نفل بار آگے بڑھو نصیب نصیب ما شاء الله تركي عثمانلي نصیب نصیب پتہ یار تو بھی لو ما شاء الله بھائی نصیب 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 دی اور ما شاء الله دا زمونگا دا ضرور سود دی دا امیر بھائی سود دی دا وقاص اترز ویری درگی وسیدن کرے اے صابر صابر ماشاءاللہ صابر صابر بھائی بنگلہ دیش ماشاءاللہ بنگلہ دیش پاکستان انت عثمان ترکی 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 ماشاءاللہ ترکی خپا در پس گلہ بشی حضرت بلال دے خپا در پس گلہ بشی حضرت بلال دے علی شیر خدا لڑے رغم بھی مجال دے علی شیر مقبول بھائی ماشاءاللہ روحت اور خیر سرا برکات نقل اکڑلا مقبول شیشو مقبول خیال کورا منا رضا اون کورسی کے گورے تندا بیا مچھا تے جاڑو یار اللہ رضا یا اللہ خیر بابا جی کو جانے ہاں جاؤ بابا جی اندر چلے جاؤ صحیح ہے آرام سے آرام سے ماشاءاللہ اور خطوں کو بدی نو بڑ تکی گی نہ بدی سے خوراک ساک اڑ تکی گی او چکل راو خے جو برکات نہ پلو کی بیا بڑا باغ باغ کی کی چار سمیو کھڑے دس رکھا نا ہاں کہ بھائی پمام یقین رازے صابر بھائی سے پوچھو صابر بھائی آتے ہوئے پانی پینا بھی اچھا نہیں لگتا ہے کھانا کچھ بھی نہیں صحیح ہے نا صحیح ہے دو رکعت نفل پڑھ لیا پھر دل چاہتا ہے کہ بھائی سب کچھ الحمدللہ شاہ پسندی ہے اس طرح ہے نا ہاں بس دادا اللہ پاک
کرم دے موږ باندې ته خیر سره پر ټول امت مسلمان باندې چې موږ ته تم پړوې جوړې شوې اے الله کا کرم ہے ہم پر صحیح ہے نا سی ڈی بنی ہوئی ہے راستہ بنا ہوا ہے اور جو ہم سے پہلے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں آتے تھے صحیح ہے تو وہ پتہ نہیں کس راستے سے آئے اس راستے سے آئے پتہ نہیں کتنے سارے راستے ہیں سارا راستہ ہے صحیح ہے نا لیکن ہمیں اللہ نے زیارت کرنے کے لیے کتنا زبردست راستہ بنایا ایک راستہ بنایا کتنا خوبصورت بنایا ہاں ہم اس پر شکر ادا کریں گے اللہ کا شکر الحمدللہ شاہ ترا سر پختانہ رونا ناستی تاثر کم دے سواد ہو ماشاء اللہ کبل ہو تاثر تسلم دے عمر علی بھائی استاذ نور رحمان نور رحمان دے را سر بھائی او ماشاء اللہ برہ قدرت اللہ علیہ راضی او دا بل اللہ جکم دے دار نہ یری کی مقبول مقبول بھائی مقبول بھائی دا نمبر نہ یری کی خا گا ونڈی میرے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب پنوں مارے نم دے او صابر بھائی خورا نہیں رہے گی صابر بھائی نام نہیں بولا جاتا ہے بھائی صابر بھائی نام بولتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ چائے پیئیں گے ہاں انشاءاللہ صابر بھائی یہاں سے گاڑی نیوٹرل بھی نہیں کرنا ہے اترا ہی ہے صحیح ہے ایل میں ڈالنا ہے صحیح ہے کون سی گیئر میں ایل میں ڈی میں ڈی میں نہیں وہ سیدھا چلے جائیں گے بالکل کائی میں ہاں دکم جی ہے ناگومان ماشاءاللہ چار سدا عمر اغلی دا ماشاءاللہ ہاں استاد سن نجیا وکاس خان وکاس خان عمر اغلی رے ہاں ماشاءاللہ نور خیر زبر بیت خی خلاری دا نور خیر ضرورت تا سفر پاتی رے مو سفر ختم شو رکھے ہاں تو ویرا بھی ہوا ز دوا گا قدرت اللہ خیال کو ورو رکھا ڈکسن خبر اپ دی کنے لیدر میں درو ماشاءاللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ بس دگا زموں گا دگا رہرا زیارت کا بولو چتا سو قتل اللہ دے تا سو ٹول رہے استی کہ خیر اسرا خیر اسرا لکھ اچھی ڈاڑے کولے منظر دے اللہ دے تا سو ٹول رہے استی کہ خیر اسرا مالا او زما پ شام نے زما دی پختن ورن لا او دا بنگلہ دیش دے رول ورک رسد پر اعلان سپارم د خپل ځان خیال ساتي سوچ چم پچار چا پر چل کی د خپل ځان خیال ساتل راځي چې مونږ تاسو ټول په جمع خیال ساتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدا لڑے رغم بے مجالے خپا در پاسے گولا ٹول یار انجڑا کوے خپا در پاسے گولا ٹول یار انجڑا کوے زیبائی واللہ زیبائی واللہ دستا پجودا از مکا آسمان جڑا کبھی آسمان جڑا کبھی محبوب دا سرنگ مشران نازی پدیلا ربانی اکثر یواز وی نو کم سے کم دبی قدر پکار وی زک اچھی دا سپنگیری دی بزرگان دی دید عمر نا دید دی گیری مبارک نا اللہ پاک لا حیا ورزی مونږ او تاسو لپاره کار دار چې په دې لار باندې سمره مشران سپینګری دا غوی مونږ قدر کوو چې هر زبان سره تعلق ساتي دا مشکل نشته دا مسله نشته دی چیرې دا پښتون وي دا پنجابی وي دا عربي وي دا یمنی وي دا ترکی دا بنگلاديش هندستان هر دي چې او دلته کې شکر اخی نه مسلمان ان شاء الله او دې قدر پکار دی اور یہ آپ ساتھ رکھو تھوڑا تھوڑا پیو ہلکا ہلکا ہے تھوڑا تھوڑا پیو زیادہ نہیں پینا ہے تاکہ یہ گلا آپ کا صرف آسمان جڑا کوے محبوب در پاسی سوہا بن جڑا کوے محبوب در پاسی سوہا بن جڑا کوے زیبائی واللہ زیبائی واللہ داستا پجودا اس مکا آسمان جڑا کوے آسمان جڑا کوے خبره کوله چې بھائی قلم د خیر سره غاری هرار لراشي او دې لاندې نه ته نظر واچي برا نو زه مومن دا یو خبره کومه چې بھائی برا بوله نه ګوري چې کم زی دي کنه دارونه نظر ولا لسته سنم دی ملنګ جان بھائی رقم زی دي ماشاء الله تاسو فاروق شاه رقم زی دي شفقدر ډیر سب سنم شو دل تر خیره پنځل شپارس کال چې خلک وتر دې نه ګوري نو بھائی ډکه سمو سو سیرا دې خو نه پاک خدای پاک سبا کو ما سبا نه کو کنه خو بھائی دا ټو نه بهتر خبر دا نه چې کله دې نیت کو
نو بس لاند نظر او په مخ پختک باندې کوم دې تک اوري سړي خیال نه ځان سره بار سخه جه او بو هر یو شی زګه چې ډیر یره او بو د وګم ضرورت درته ملنګ جان ورو الله الله دې وته خو جوړه خیر سره اوري پاکستان چې کم خلک راشي هغه تیزی.